مانه به کور غوندې چاپېر وي خو ما نه پېژني په ما مین خلک په ډېر وي خو ما نه پېژني او په یو یو لفظ کې د غزل به ورته ښکاره مزه ډېر لیوني به مې د شعر وي خو ما نه پېژني ډېر ښه دی او زما د ستړي ژوند د حاله که خبر شو یاران بیا به په ما د سره تېر وي خو ما نه پېژني ډېر ښه دی او مینهوالو ته به دغه څو نوي شیونه ډالۍ کړمه چې ښه ده او که بده ده خو ما باده کړې ده ځان له مې د خپل جنون دنیا باده کړې ده او روغه لمه تاسو د ښارونو ذمهوار شولې او مونږ لیونو درله بېدیا باده کړې ډېر ښه دی یار دا بیا ووایه مننه چې روغه لمه تاسو د ښارونو ذمهوار شولې او مونږ لیونو درله بېدیا باده کړې ده او نور کامونه ټول د دې نړۍ ورته حیرانه دي داسې مې په ډول پښتونخوا باده کړې او دلته خو هر چا په مال ماڼۍ آبادي کړي خو هلته په اعمالو ماڼۍ چا آباده کړې ډېر ښه دی او مقصد ده چې شته پکې رباب منګې یاران او د اوتر غزل شته پکې رباب منګې یاران او د اوتر غزل دا اجره مې خاص ستا په رضا آباده کړې ډېر ښه دی ډېر ښه او دغه بل نوی غزل بنده ته ووامه چې د خپل ژوند په هکله چې د ژوند په لار را سره څوک په مرسته تللی نه دی چا مې په سر باندې د مینې لاس راښکلی نه دی او دا چې ښکاره پې نشانې د پرتو ګوتو ښکاري د وخت څپېړو راله داسې مخ وښلی نه دی او زه خو حیران یم چې ما د چا ازار کړی یزمه زه خو حیران یم چې ما د چا ازار کړی ما خو تر اوسه خدای ګو هېڅوک کړولی نه دی او مخکې به هر ځای د یارانو محفلونو پکې اوس ځان ځاني د زمونږ کلی هغه کلی نه دی مننه چې مخکې به هر ځای د یارانو محفلونو پکې اوس ځان ځاني د زمونږ کلی هغه کلی نه دی او دا خو به ستا د مخه ما په هر غزل کې ستایو ته چې ترې تللی یې نو سوات مې بیا ستایلی نه دی ډېر ښه دی او دغه یو غزل به مسافرو ته ډالۍ کړم چې ښه یې ژړل په زوره زوره تله په شا یې کتل چې مسافر جانان د کوره تله په شا یې کتل معصومه خورې ځان ته جوخته کړه په مخ یې ښکل کړه او په اجازت ته خوږې موره تله په شا یې کتل او چې بوډا پلار مې چېرته بل چاته لاس ونه نیسي د دې تهمت او د پیغوره تله په شا یې کتل او د ډېره غمه یې نوړۍ مرۍ کې ونښتله د مور د خوا نه د بل اوره تله په شا یې کتل او تر ډېرې کلي خو مجبور و غریب د خېټې غم له په شپه توره تله په شا یې کتل ډېر ښه غزل دی ډېر دی ډېر ښه دی په پردی ځمکه مې بیخي د شعر لیکل زده نه دي او د بل د خیال نه مې رنګونه اخیستل زده نه دي په ما چې څه په ژوند کې تېر شي نو زه هغه وایم هسې بس مې د لفظونو جوړول زده نه دي او دغه څو شعرونه نور چې نه د شهرت زه غرضي یم او نه خان جوړېږم صرف د خپلو لوستو زړونو ترجمان جوړېږم او لاس په نامه به مظلومانو ته ولاړ یم مدام خو ظالمانو له به تندر د اسمان جوړېږم ډېر ښه دی او هغه د تېر وخت پیرنګي له ماته کړې ملا و زه به د دې وخت پیرنګي له جب خان جوړېږم ډېر ښه دی ډېر ښه ډېر ښه ډېر نازونه د جانان زړه کې پیدا شي چې د حد نه محبت کله سیوا شي او څه زمونږ بې سواره مینه ورسره شي څه د یار حسن شي جوړه تې بلا شي او د ګلرنګو په وفا به اعتبار نه کوي دوی اکثر د سترګو رب کې بې وفا شي نصیحت پې اثر نه کوي او تره تا به زه الټیا له پویه به اشنا شي بل غزل دی اعظم خانه چې په غاړه کې مې تاو راتاو ماران دي دا زما د ننني دور یاران دي که تمام عمر نیکي ورسره وکړې نه خپلېږي خود غرضه مې دوستان دي او په خفګان زما چرې نه خفه کېږي ترس نه لري په زړه کې ظالمان دي او چې په یو خطا مې هر څه په سین یوسي او تر جانه په ماغه خلک ګران دي لمبه لمبه ماحول کې بروانه زندگی وي او تر څو پورې به ډکه د ارمانه زندگی دا ټول خلک به دغسې تنخوا اوسېږي که نه زمونږ به صرف بې جانانه دي مننه چې که ستا نه بغیر زه په ژوند نیمګړی نیمه خوا یم زما نه بغیر تا ته به هم ګرانه زندگی وي
او چې سوره د مور د دعاګانو په سر خور وي هغو ته به بېشکه چې اسانه زندګي او اور څه کوي چې لږې د دوزخونو پې ارام دی چې ستا غوندې د چا خو محترجانه زندګي دغه لنډ بهر غزل دی چې وخت مې د صبر امتحان اخلي ما نه د ګل غوندې جانان اخلي او د هجر وخت کې پې بصرې لګي اور به مې غاړه کې ګریوان اخلي خانانو ځمکه په زور واغستله اوس رانیغ شوي دي اسمان اخلي او د زیان په وخت کې ما د لاسه نیسي او د سود په وخت کې صرف ځان اخلي او چا ورته ذکر جوړ د حورو کړی شیخ چې شراب پریدي ایمان اخلي او تر رو خلق خارونو ته ځي دا لیوني دي بیابان اخلي ما ته چې ګورې په غضب غضب کاته یادوم په زړه مې لګي ستا د سرو سترګو باڼه یادوم او په خپل غزل کې به بدل بدل خیالونه لیکم هیر دی چې ته پې خفه کېږې تا به نه یادوم او د زړګي سره تش ته یو لاس نه خو ټپ نه هیږي کله مې ته یادوه او کله به دې زه یادوم او صرف مطلب د یادولو دی که هر څنګه وي ته زما بد یادوه خیر زه به دې ښه یادوم او شینکي خالونه غټې سترګې نرۍ شونډې ستایم چې دغه نه یو تر جانه نور به څه یادوم چې نوی غزل دی چې زړګیه یا به د بېلتون په سرو لمبو پرېوځي یا به جانان ته په قدم قدم پخپو پرېوځي که داسې نه کړې بیا د مینې نه توبه وباسه څه له بې ځایه بیا د غم په خزانو پرېوځي د یار د سرو شونډو ډک جام نه چې بې څکلو لاړ شي تږې به ګرځې که په هر څومره اوبو پرېوځي او ستا د یارۍ دا بوج چې څوک اوچتولی نه شي او ته رسه شي له هغو ته په اوږو پرېوځي نیازه خان دا نوی غزل چې په کاڼو بوټو بلې سرې لمبې څه عجیبه وي سپرلی و خو د ګلو نظارې څه عجیبه وي ظالم پکې سپین بازو د مظلوم په غاړه پړی او د وخت مشرانو فیصلې څه عجیبه وي نه زه تاله درتلی شم او نه ته ماله راتلی شي یا نه زموږ میاس کې فاصلې څه عجیبه وي او تا هم ویلی نه شولې زه هم په ژبه ګونګ وم خپه و د یو بل نه مو ګیلې څه عجیبه وي او مخونه یې ښکاره و د حیا پرده یې نه وه د پیغلو په سرونو لوپټې څه عجیبه وي عین رومال یې نه غوښته مین نه د لاس نښه د دې دور د ښکلو ناز نخرې څه عجیبه وي غزل نه و ټپه نه وه مصره چاربېته نه وه او تره د پنکار په خوله نغمې څه عجیبه وي سا به مې وخیږي دا زور مې په مرۍ مه کوه ما ته په هر قدم پیغور د غریبۍ مه تا څه غوښتلي دي او موږ درته انکار کړی دی هره خبره راته دومره په سختۍ مه کوه شیر عالم غوندې ضد ونیسه هزار به واخلي ظلم زما سره په شان د میمونۍ مه کوه سوې زړګی مې د هجران په لمبو سوې وینه ناصحه نور رانه تپوس د زندګۍ مه کوه او پرېږده چې سم او تر شم بې وفا دلبره شلېدلې ښه دی په ګریوان کې مې تڼۍ مه کوه او دغه یو غزل جوابي شانتې غزل دی چې دې وې نن درنه کومه څو پوښتنې معلوموم دې زما څومره ارزومني ما وی لاس مې په تندي درته کېښودی شابه سوال کوه زما د زړه مېرمنې دې وی ټولو نه وړمبۍ پوښتنه دا ده ته په ما یې که په رنګ زما مینې ما وی رنګ خو ستا د ښکلي مخ زینت دی زه پاګل کړم ستا حال د غونډې ځنې دې وی وشوه خو دا یو خبره واوره زه چې څه وامه نو هر څه به مې مني ما وی نه منه انکار به پکې نه وي تا که وغوښتې زما د زړګي وینې دې وی هر قسمه ازمیښت ته به ټینګېږي زه به کومه په تا هر قسمه زوره مې ما وی ما ته به په سرو ګلو منظور وي که راکاږې مې د زړه د پاسه غني دې وی نن راته معلوم شوې او تر جانه اوس کوه په خپل غزل کې مې ستاینې ډېر شوې ګرانې دومره ضروري خو نه ده ستا نه بغیر مې زندګي څه زندګي خو نه ده او ستا جدایي راله په هر قدم جړه راولي سوچ خو پې وکړه داسې لږه بې ارزي خو نه ده
او ورک دې سپرلی شي ورکې نوم شه زه ګلونه څه کړم زه چې تا نه وینم نو داسې خوشحالي خو نه ده او زمونږ د زړونو فیصلې له څوک مین به ګورو قاضي له نوزو دا خبره د قاضي خو نه ده مننه چې زمونږ د زړونو فیصلې له څوک مین به ګورو قاضي له نوزو دا خبره د قاضي خو نه ده اوس پکې هغسې کیسې د خپل جنون نه کوي او ته راولې په غزل دې پابندي خو نه ده زما په پاکه مینه باندې هسې بدګماني زما په پاکه مینه باندې هسې بدګمانې تر څو پورې چې ژوند مې زما ته به مې جانانې راځه چې دا اقرار در سره نن په قسم وکړم په خوله درنه منکر یم خو په زړه کې راته ګران اشنا د خپلې خاورې دود دستور درنه هېر نه شي په سوات کې اوسېږي خو پیدا ته د مردانې او خپل حسن ته مغروره دا د دغې کمال نه دی تپوس د چا نه وکړه ته زما په مینه خاني دا ځکه درته هر سړی او تر در ګوري ژوند په لویه لاره چې او تر روان